Ta Jesucito ga empiece ta sta su criada como ta sta sur nur de PTA sabiqa zamung nazimin di aw nur de youth margari di aw da sida SF aw nur tikam zamung social activist agali di de tiger force na aw da si youth district officer izhar lak izhar se da wim zadira shukriada koma cha wi rag lal dalta zamung se د 14 اگست په دې خوشحالو کې زموږ سره شرکت وکړو زموږ حوصله افزائی وکړه او د 14 اگست د مقصد هم دا دی چې څنګه زموږ ملک مونږ حاصل کړی مونږ د لا اله الا الله په نوم حاصل کړی دی او مونږ د اسلامي ریاست په نوم باندې دا ملک حاصل کړی د ډیرو قربانو نه پس مونږ حاصل کړی او څنګه چې تاسو ته پته ده چې په تاریخ کې دوه ریاستونه دوه سټیټونه دا په اسلامي په نظریه باندې جوړ دي اول د مدینی ریاست او څنګه چې خان صاحب بار بار ذکر کوي او دغه سیداغې نه بس صرف پاکستان دا په نظریه جوړ دی او دا د اسلامي نظریه معنی جوړ دی او دغه بیا بنیادی کم اصول د اسلامي سټیټ نو دغه یو انصاف او بیا دغه سیدا په انسانیت غم او په انسانیت معنی انویسټمنت کولو خو زمونږ ملک دا اول نه زمونږ چې تاریخ په لوګورو د مختلفو مسایلو سره مونږه مخه کیږي څنګه چې موجوده حکومت تاسو پته ده چې د کرونا سره مخ وو د څلور پنځه میاشتې او هغسې جنګ سره مونږ هم دلته لړاوهو او مونږه د خپل بلډینګ د درمان سټوډنټ هاسټل په رضاکارانه طور باندې خپل ضلعي انتظامیې ته پیش کړی وو فری آف کاسټ هم پیش کړی وو د هغې نوټیفیکیشن چې کله وشو نو تاسو دلته یی نه زمونږ په معاشره کې چې فرد هیڅ نشي کولی په انفرادي طور باندې دلته مختلف ارګنایزیشنز دلته ادارې دا سرګرم دي دا کار کوي زمونږ په معاشره کې چونکې تاسو ته پته ده زما 20-22 سال زمونږ وشو مونږ په پېښور کې اوسېږو خو زه د دې خاورې بچی یم او زه په دې خپله خاوره فخر کوم او د دې خاورې دپاره د دې خاورې دپاره د څه کولو په یو جذبې سره زه دې خپل کلي ته رالمه که نه ماته هلته هم میدان خالي وو ماته هلته هم یو پلیټفارم وو او ماته ښه مزیدار سیټ اپ ښه ښکلي ملګري ښه هم تحریکي هم سیاسي هم سوشل هر په هر لیول باندې زما سره زما ګیدرینګ خبر ابر وو خو زه چې دلته رالم بیا د هغه ځای نه ما په دې کرونا لاکډاون کې زمونږ چې کوم هلته زمونږ سره همسایه وو ګاونډیانو باقي یو ګاونډي ما د هغه ځای نه راوستو دلته 400 فیملیز ته هغه فری پیکیجز ورکړل نو که د دې خاورې سره د زما مینه نه وی یو یا د دې خاورې باندې ما فخر نه کولی نو ما به کلم داسې نه کولی چې زه به راتلی خو بیا چې کله قرنټین نوټیفیکیشن وشو د کورنټاین نه میاشت پس دا بیا ایسولیشن ډیکلیئر شو خو ډېر په افسوس سره زه دا وایم چې زمونږ معاشري مونږ د هغې سره ایسولیټ کړي وو بالکل مونږ د چا په سر لاس نه وي خی که چېرته مونږ د چا په سر لاس ایښی وی مونږ 50% زمونږ ایکټیو زمونږ انرجیز مونږ به انشاءالله دا 100% به مونږ دا ورکولی او مونږ به حوصله افزایی شوي وی چې څومره نور لکه ډېر خلک مونږ لرارل د هغوی نومونه زه نه اخلمه هغوی زمونږ حوصله افزایی د خپل چې څومره هغوی زمونږ سره هیلپ کولی شو بار بار ما د خپلو واکدارانو نه او د خپلو مشرانو نه او د نورو نه د دې معاشرې د دې علاقې د مشرانو نه ما اپیل وکړو چې تاسو راشئ بیا په خصوصي توګه په وړوکي اختر کې دلته زمونږ سره تبلیغي حضراتو 60-70s خو مونږ ایسولیټ وو مونږ له هیڅوک رانلل او صرف په میدان باندې مونږ موجود خو مونږ حوصلې نه دي بیللې انشاءالله مونږ به د خپل داسې مشرانو څنګه چې ایم بی اے صاحب او دغسې زمونږ ایم این اے صاحب او دغسې بیا عمران خان د داسې مشرانو په مشرۍ کې به مونږ خپل انشاءالله د دې نه نور د هغې نه بعد بیا مونږ بلکې په افغان مهاجرین کې مونږ پیکیجز تقسیم کړل دلته چا هم په افغان مهاجرین کې پیکیجز نه ورکړي د هغې نه پس بیا نور تنظیمونه راغلي دي او افغان مهاجرین یاد کړي دي دلته په نان مسلم کمیونټیز کې مونږ پیکیجز تقسیم کړل نو دا چې د چا چې څه دغه نه وو تاسو یینئ چې کوم دلته تنظیمونه او خلک سرګرم دي او هغه په کوم بنیاد ورکوي هغه تاسو ټولو ته مخامخ دي نو الحمدلله دغه سوچ هم نه وو بیا ټیمرګر او بیا کیمپ او افغان او بیا بلامبټ نو مونږ هر ځای کې هر چې چا آواز تت کړی څونه زمونږ سره شوي دي بیا په اختر کې اوس په غټ اختر کې د جیل قیدیانو له مونږ تلي وو د هغوی سره هم خپلې خوشحالۍ شریک کړي دي او دغسې په پلانټیشن کې ټایګر فورس
مونگ خپل ٹرانسپورٹ سره خپل سورسز خپل ریسورسز مونگ یوز کړی دي او تلی مونگ 50 سټوډنټس زمونږ په غی کې ساغه سي در ټول ورځ مونږ ته موجود وو. نو زه د خپلو راغلي مشرانو شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ لرالی او زمونږ حوصله افزایي مو کړه، مونږ هم خپل کړو، مونږ هم ځان ته رانږدې کړو او انشاءالله دا رشته به په مخکې بیا مخکې به بوزو او دغسې چې زمونږ شانتې نور ډېر نوجوانان دي. ما دلته نور کړل دلته چې څومره ټیلنټ دی، څومره خلک د خپلې خاورې له څه کول غواړي، دومره ما په یو ځای کې نه دي لیدلي او الحمدلله هیڅ کمی په مونږ کې نشته، خو صرف د دې خلکو سره مرسته کول دي. دا دا په هر فیلډ کې چې دي، که سپورټس کې دي، که په ایجوکیشن کې دي، او که بیا سوشل ورک کې دي. زمونږ سره دلته په ټایګر فورس کې ندیم دا دی موجود دی، واحد په ټایګر فورس کې په ټول ډسټرکټ کې دا یو ټایګر فورس و، دا یو نوجوان و چې دا دلته زمونږ سره شپه ورځ موجود و. نور راغلي دي زمونږ د قرنطینا څخه دلته پکچرز وکړي دي او تللي زمونږ سره چا ډیوټي نه ده کړي، زمونږ سره ډاکټرز ډیوټي نه ده کړي. مونږ چې کله پرایویټ زمونږ چې دغه راغلي دي دا پازیټیو پیشنټس، نو مونږ په میدان یوازې پاتې شوي یو. دا ټولې دنیا ته دلته پته ده مونږ بالکل د هغوی ډاکټران هم وو، د هغوی مور او پلار هم وو، د هغوی بچیم وو، د هغوی هر څه، د هغوی به مونږ کونسلنګ هم کوو، هغوی له به مونږ بلکې ایون دا چې زمونږ سره کم پیډ خلک وو، زمونږ سره کوک وو، زمونږ سره چوکیدار وو، هغوی مونږ پرېښود ولاړو. ویل کور کې راسه څوک ملاویږي نه، هغه ماحول داسې جوړ وو. زه په چا باندې الزام نه لګوم، نه څوک ټارګیټ کول غواړم. د خبرو مقصد مې دا دی چې خوف دومره وو عالمي یو وبا وه او میډیا بیا دومره، خو دلته مونږ درې میاشتې موجود وو. زه وړوکي اختر له خپل کور ته نه یم تللی پېښور ته، ما دلته اختر د دغه کورنټاین خلکو سره تیر کړی دی.